لو سوار لسم سپوک بینا هم خکولی مخ جابر رضی اللہ عنہ وای چی ما د سوار لسم سپوک می پشپا نبی صلی اللہ علیہ وسلم ولیدو چی سری یمنی جامعی اغسطی وی ما بکلہ غوی مبارک تا کتل او کلب می سپوک می تا ما تا د نبی صلی اللہ علیہ وسلم مخ مبارک لسوار لسم سپوک مینا زیاد خکولی معلوم شو.